यावामाणे अवजेरिचे ग्रानम जोलो सलामुना دادی بیا هم دیوی مرنه اوزور داری چوخ براوانه وقت را رسیده لی نرمل جوان دزور تور شوی خام زولو تو فکر کبی چی دین جلی ولی جرل اول جوان دا ناهیلی و که غواری چی پوشه نن لالو با مخپل ملمانو تا پدیار داری سیر اپرانیزی نرازه چی پکرد اخ براوانه وورو دادی سمیرا خوری مانی تا خوراو رسیدو خو لالو ما منخ کری لکه چی موگ وقت را غیلیو نه نه یوسف لالا موگ پخپل وقت را رسیدو که لالو ما ما کم زای کال لری اوز براشی سمه ده نو ده لالو ما ما تراتلو با زدل تا ده مانی پا دروازه که کینم لالا پلا را هم زما در تا پام و دیر سده یوستو ما نخ کاری ده خوری نن می پباخ که دیر کار وکر اوز دیر وگیم که یو خوراک پلا وای سخت خوان بای کرده وای اشتها ده دیرا صافه ده یوسفا ها ده لالو ماما را غای اوهو سترگ میلو خانا نازدولی میلمانه می وقتا مانه ایتا را رسیده لی سلام علیکم لالو ماما و علیکم اسلام ستری ما شای زوره ورو ستری ما شای لالو ماما لالو ماما خیرت خوه سنگ نا وقتا را غلی خیر و خیرتو یوی جرگه تطل لیوم زکر آبانده نا وقتا شو لالو ماما جرگه دی چه پاڑا و؟ لطاسی چه پتا یوی کورنه غختل خپلا وڑان جلی چا تا ور کی پاچا سلاما چه خبر شو زیور ولی گلم چه دا سپینگیرو سرا جرگه جوڑه کو او دا دی کار مخو نیسو لالو ماما ما فکر وکر چه کمزای پلا خوڑل تطللی وی خطلال دی پلاو دی خراب کر یوسف لالا نن دی ولی دی پلاو شانی ولی بریده چه لالو ماما خپلی خبری بکری یوسف جانا پلاو چه که دوارون جونو و دوار دیر ستونزی پیدا که چه ستونزی لالو ماما؟ رازه چه اول معنی تا دنن لرشو بیا با نور خبری پا معنی که وکو سامده درزه لالو ماما لالو ماما وسو وایا دوارون جونو و دوار کمی ستونزی پیدا که لطاسه چه پتا مخکل دی چه نور خبری وکدو لمره با پام دی اکلا ستاسو دو چو امزولو خبری در واوراوم دادی پا موبایل که را سره دی وای ورای یولا شو شو که نامزاد اکرم بلا وقتی نامزاد شو ما خفر می راقه که ناسی چه واده را کرد ما قطل چه درسی نمی مخکل آرشی نور پر مختگو که ما بیخی در جوانه ناهیل شما چنده را پور بیخی چه اما آقا سانیه را پیادی که نور در جوانه در طور شما دوه ما پور می ویلی بال دوه ما بزر بیا نامزاد شما پری می خود مختب پینزل اسکل نایمه چی بیا واده شم ما سا دیر زیاده که دیر ظلمی که را با سا کار می تزانه شو موتر وینزا کسی جارو که ده کار نبی پا ما که بیا چیزا بی طرح هم پلاشتا می شکایت بکو ایم ازا نورو نشم که چی ده کار نزا بکم وی بیچارگانی لسوم رستونزو سرمخ شوی بی لالا ستا فکر یواز پلاو تاو ستونزو تا ده فکر نو اوز پوش شوی های های پریختیا چیزا ما از دی تا فکر نو ده دی خبرو پاوریدو دیر خفا شوام لالو ماما نن زمایه و خورلانه هم دیر خفا و فکر که هم اغا هم چاتا ورکوی لطاسه چپتا پا دیرو کورانیو که دادو ترو سروانده یوسفا سنگا پا فکر که دوب شوی لالو ماما ما فکر که و چه سنگا ده دی کار مخوا نیسو او بلدا چه سنگا کورانیو تا قنات ورکلو چه دا کار سام نده لالو ماما پا دی خبر ازم نکویگم خو تو بینیسا پا هم دیکلی و داریسا مکتر اخلاسا کرا لالو ستاس خدمتگار آریا و عمر تا تیار داریچه لطاسی زار دا تاسی او دا هم داریچه اوه دا فرزانه ها نجدی کسر با دا اغایی لده کتی روزی ولی غگ نوری دروازه خلاصا که چی شوی ولی جاری ورا ورا زناغ مردم چی مانه وکم بلان بی ولی زما خبره نمانی خوری دروازه خلاصا کرا لینک دیو خبره وکو نه خلاصا و تاسو طول یوی خواده ای دی کور که چو زما کسی که دیدی
مور جانې زه ستا په کیسه کې یم، ته دروازه خلاصه کړه چې دواړه له نږدې خبرې وکړو. هله خورکۍ لالا، زه هیڅوک نه لرم چې زما لت درد کړي، نور مې له ژونده زړه تور شوی. خور جانې داسې مه وایه، زه خو یم، ته مه ژاړه او ژمنه وکړه چې ډوډۍ به خورې، ځکه مور مې وویل له پرون راهیسې دې ډوډۍ نه ده خوړلې. خدای مه کړه ناروغه به شي. قوال دا ووایه چې ولې نه غواړې چې واده وکړې؟ ما اورېدلې چې هر نجلۍ ژاړي د دنیا له شرمه، خو زړه کې بیا ګوډې ماتوي. لالا اوس د ټوک وخت نه دی، زه نه یم خوشحاله، زه لا تر اوسه وړه یم. بله دا چې زه غواړم خپل درس ووایم. نو درسونه به دې ووایې، هغوی ته به ووایو چې له مکتبه دې منع نه کړي. لالا زما عمر کم دی، زه د واده کولو نه یم. د شفیقه کالوچ زما انزولې وه، په کم عمر کې واده وکړه، اولاد مړه شوه، زه نه غواړم هسې شم. خورجانې زه لا ژوندی یم، تا سره به هېڅکله هغسې نه کېږي، یو د حل لاره به پیدا کړو. خاول راشه ډوډۍ وخوره، هیڅوک ستا بې اجازې تا چاته نشي ورکولای. لالا تر څو دا خبره سمه معلومه نه شي، زه نه ډوډۍ خورم او نه له کوټې بوزم. حاجي ملا زویه، لاړشه ترور ته دې ووایه چې زمونږ کور ته راشي، غواړم د فرزانې د واده په اړه ورسره خبرې وکړم. پلار جانه، فرزانه خور مې لا ډېره وړه ده او بل نه غواړي واده وکړي، رضایت یې نه دی، نو ولې په زوره ودوې؟ چپچا، ته اوس دومره سوچ ما ته نصیحت کوې چې څه سم دی او څه غلط، ډېرې خبرې مه کوه. زر لاړشه د ترور کره دې، ورته ووایه چې د پلار مې په کار یې، هله زر شه. سمه ده پلاره، دا دې ځم. تر اوسه خو مو شیرینی هم نه ده ورکړې، د هلک کورنۍ ته باید ووایو چې نور زما په خور پسې په مرکه رانه شي. خاوال مې پلار باید راضي کړو چې له دې خبرې تیر شي. خویران پاتې یم چې له چا نه مرسته وغواړم. دا دی د ډاکټرې ترور کور ته راورسېدم، صبر چې دروازه روټکوم. څوک یې؟ ترورې زه یم اجمل، دروازه خلاصه کړه. قربان دې شم نازولې، په خیر راغلې اجمل جانه، راځه دننه ولې د باندې ولاړې؟ خیر دې نصیب شه ترور جانې، کور ته نه درځم، نن خو رسخات یې، پلار مې وویل یو ځل زموږ کره راشه، په کار یې یې. اجمل جانه خیرت خو به وي، ورور مې ولې داسې یو ځل یې وغوښتم؟ او ته هم خفه ښکارې، څه شوې؟ کور ټول ښه دي. های های ډاکټرې ترورې، څه ووایم، پلار مې غواړي فرزانه چاته ورکړي خو د هغې رضایت نه دی. ما مې پلار ته هر څومره وویل چې فرزانه ور نه کړي، خو هغه ونه منله. څه فرزانه خو ډېره وړه ده، ورور مې ولې داسې کوي؟ ترور جانې زه هم د همدې لپاره خفه یم چې اوس د هغې د ودولو وخت نه دی، که واده شي له درسونه پاتې کېږي. خیر دی اجمله زویه، ته تشویش مه کوه، زه مې له ورور سره خبرې کوم، هغه زما خبره پر ځمکه نه غورځوي. ترور جانې په رښتیا مې له پلار سره خبرې کوې؟ هو اجمل جانه، ورور مې باید پوه شي چې دا پرېکړه یې سمه نه ده او ډېرې بدې پایلې درلودای شي. ډېره مننه ترور جانې، زما لوی تشویش دې له منځه یووړ، نو ژر راځه چې لاړ شو. ډېره مننه اجمل لالا چې په سخت وخت کې دې مرسته راسره وکړه او زه دې یوازې پرې نه ښودم. خور جانې، دا هر څه د ترور جانې د خبرو برکت دی چې پلار ته مې قناعت ورکړ او په کم عمر کې د نجونو د ودولو په بدو پالو یې پوه کړ. هو لالا، پلار مې پوه کړ او پلار مې د هغې په خبرو قناعت وکړ. ترور مې ډېره پوه ښځه ده، پلار ته مې ډېر ښه دلیلونه وویل. ورته ویل یې چې پرته د نجلۍ له خوښې او کم عمر کې ودول جبري کار ګڼل کېږي او ډېرې بدې پایلې لري، مثلا د مرګ سبب کېږي، د کورنیو تر منځ د شخړو سبب کېږي او داسې ډېرې نورې ستونزې ورنه پیدا کېږي. ویل که ما کم عمر کې واده کړی وای، اوس به ډاکټره نه وم او د ناروغانو درملنه به مې نه شوای کولای. ما درسونه ویل او په مناسب وخت کې مې واده وکړ، اوس ډېر ارامه ژوند لرم. هو هو، د ترور خبرو مې په پلار ډېر تاثیر وکړ او پلار مې له خپلې خبرې تیر شو. همداسې ده، او په پای کې مې پلار ته ویل که نجونې کم عمر کې واده شي صحي او رواني ستونزو سره مخ کېږي. ډېری هغه نجونې چې کم عمر کې واده کوي د اولاد د زیږون وخت کې مري یا هم معیوب اولاد نړۍ ته راوړي. خدای شکر چې دا ستونزه حل شوه او د حل لار مې ورته پیدا کړه.
پلار ما سره ژمنه وکړه چې تر څو د درسونه پای ته نه وي رسولي د کوژدې واده خبره به هیڅوک نه یادوي. اوس دې په بېغمه زړه درسونه ووایه. مننه لالا جانه، که تا له ترور سره په دې اړه خبرې نه وای کړې پلار ته به هېچا قناعت نه شو ورکولی. د مننې وړ نه ده خورې، د ټولو ستونزو د حل لاره له الله سره شته. موږ باید تل له الله نه مرسته وغواړو. آفرین پر اجمل او ډاکټرې ترورې، په څومره ښه ډول یې دا ستونزه حل کړه. له تاسې څه پټه؟ دا د ټولو په تېره بیا د ځوانانو مسؤلیت دی چې خپلو کورنیو ته قناعت ورکړي. که د دوی په خبرو یې قناعت ونه کړ، له مشرانو دې مرسته وغواړي. لالو ماما، زه خو نن په ډېرو خبرو پوه شوم. په دې هم پوه شوم چې د ستونزو د حل لپاره څنګه له مشرانو مرسته وغواړو. زه هم په دې پوه شوم چې په کم عمر کې واده کول کومې بدې پایلې لري، حتی کیدای شي د دوی د مرګ سبب شي. وایم آفرین، شاباس، تاسې خو په رښتیا ډېر څه زده کړل، د جایزې وړ یاست. په جایزه کې څه درکړم؟ په جایزه کې و دری سره خلاصه کړه چې د کوم مزولي شعر یا خاطره واورو. بالکل سمه ده، دا چې تاسو ونه کړئ ګیله، زه به درته خلاصه کړم دغه دریڅه. زه میوند یم، غواړم یو حمدیه شعر تاسو ته ووایم. کل سنا د خدای ستا چې تراب یې د هر چا کته پورته، چې هر څه دې همواله دی لتا، ته څښتن د کل عالم یې، بل یو سیال نشته د تا. واړه خواست کاندي لتا نه، که پادشاه دې که ګدا، تا معطله هیچا نه کړې که لتا واړه اشیا، ته قدیم غني پادشاه یې، نور حمد یې نو پیدا. ستا صفت له حده زیات دی، څوک یې څرنګه ادا، ستا قدرت ته نه رسېږي خدای عقل د هیچا. ډېر ښه شعر یې ووایه. مننه لالو ماما، نن دې ډېرې ښایسته درسې را خلاصې کړې. هو مام، چې څه زده کړل خپل نور همزوله ته به یې هم ووایم. ستا په دې ښکلو دریڅو د یوسف لوږه بیخي هېره شوه. لالو ماما، سمیرا لوږه یاده کړه. ډېر وږی یم، که دې خوښه وي موږ به نو لاړ شو. پاتې شئ، له ما سره ډوډۍ وخورئ. مننه لالو ماما، ناوخته کېږي. د خدای په امان لالو ماما. الله مو مل شه. ګران همزولو، د یوې مڼې او زورې دریڅو دا خپرونه چې تاسو واورېده، د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړه شوې وه. زموږ نړۍ، زموږ راتلونکی.